رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم د خیبر پختونخوا صاحبزاده سہیل جاوید او دا زما یوټیوب چینل د تاسو ټول ملګرو ته دا خواسته چې زما دا چینل سبسکرایب کې لایک کې کمنټ کې او شیر هم کې. اگر کو تن کو څنګه چې تاسو ته پته ده د عمران خان اهلیه یعنی خزا بشرا بیبي چې کومه ده دا حکومت رها کړې ده یعنی عدالتونو رها کړې ده. خو دې کې ظاهر ده چې دا بشرا بیبي پر رهایی کې د حکومت ډېر غټ لاس دی او دا ولې رها شوې ده نن به په دې باندې زه یو څو خبرې تاسو سره کوم. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده تېرو ورځو کې بشرا بیبي د عمران خان ټبر یعنی خزه هغه حکومت نه میاشتې پس چې کومه ده دا پرېښودې ده او دې وخت کې هغه د رهایی نه پس پېښور ته راغلی دا صوبه د حکومت پېښور ته او د صوبه خیبر پختونخوا وزیر اعلی امین ګنډاپور په کور کې چې کوم سرکاري کور دی هغه د وخت کې الته رهایش پذیر ده. ګران کتونکو د ټول نمخ کې خدا خبره ده چې بشرا بیبي ولې رها کړې شوه او د دې پشا باندې کمې هغه خبرې دي چې هغه را روان ورځو کې به میاشت کې یا دوه کې دا به موږ ته په خپله باندې ښکاره شي. ګران کتونکو تاسو ته پته وي چې امین الله ګنډاپور کم کوششونه چې کول د حکومت ترمنځ او د عمران خان ترمنځ کم مذاکرات کوشش چې کړي هغه کې هغه مکمل تور باندې ناکام شوی دی او دغه وجوه عمران خان پسې بل سړی داسې نو چې را د سره خبريو کې مذاکراتو کې او دا قائل کې عمران خان دا ډېر د افسوس خبره ده چې امین الله ګنډاپور کم توقعات چې زموږ اسټابلیشمنت یا زموږ د موجوده حکومت کول هغه سرته ونرسیدل او یو مایوسی شانداله ظاهر ده د لپاره ډېر ضروري و چې بشرا بیبي چې کومه ده دا رها کړی شي او باقاعده عمران خان په دې خبره قائل کی چې را د کم بیان بازی کوي او کم حکومت پسې دی لګي دا د دې نه کوي ولې چې د پاکستان آرمی چیف زموږ د مسلح افواج سربراہ عاصم منیر صاحب چې کوم دی هغه دی وخت کې د ملک معیشت د بهترۍ لپاره چې کوم اقدامات شروع کړي دي د هغه د لپاره ضروري چې په ملک د انتشاري سیاست یا احتجاجي سیاست چې وته مونږ وایو چې دا نه او روزانه جلسې جلوسونه روډ بلاکس چې دا سیستم نه نو ظاهر ده چې جلسې جلوسونه نه روډونه کولوي معیشت چې کم دی په خپل بار ترقه په لار باندې رواني. ګرانو کتونکو د وخت کو تاسو وګوره نو فیض حمید صاحب چې کم دی سابق سربراہ د آیسای هغه د وخت د فوج په تحویل کې دی او ویل شوی دا چې د دې خلاف په کوټ مارشل کیږي خو تاسو وګوره نو دا کوټ مارشل تر اوسه پورې نه دی شوی. دا ولې نه دی شوی د بیک گراوند چې کم دی یا د دې پشا باندې ډیره غټه خبره یا فلسفه پرته ده او هغه دا ده چې عمران خان صاحب حکومت سره ډیل اونکی او خاموش نشي او ماینس د دې سیستم نه عمران خان بهر نشي نو ظاهر ده چې د فیض حمید کردار به هغه ځکه مخامخ راځي او سایفر کیس په شروع کیږي چې پاغه کې عمران خان آرټیکل 6 په بیا په لګي او ظاهر ده دا ډېر لوی مشکلات پیدا کوي. خو حکومت او اسټابلیشمنت د وخت کې پوره کوشش کوي چې عمران خان د خپل خپل بند کی او دا کم سیستم چې د وخت کې سیاسي یا حکومت چې کم روان دي دا حکومت چې کم دی هغه دی عمده سي رواني کو تبدیلی راځي نو د حکومت کې د تبدیلی راځي عدم اعتماد راځي یا داسې فرض کې موږ وایو کو پرایم منسٹر سبا بدلیږي نو ظاهر ده کو پرایم منسٹر بدلیږي نو پیپلز پارټي به خپل کینډیډیټ بلاول بټو زرداری مخامخ کوي خدا سي اثر فوري لا هم نخکاری د وخت صورتحال دا دي چې کم کانفرنس شنګای کانفرنس په اسلام آباد کې شوی دی کوم مایدي شوی دی د ملک د ترقې لپاره د جنرال عاصم منیر په برکت زبده ویم یا د هغې په کوششونو نو ظاهر ده دا مایدي سرته رسول دی په ملک امن راوستل دی په ملک سیاسي عدم استحکام چې کم دی دا لري کول دی او د دې لپاره دا ډیره ضروری ده چې پی ټی آی چې کم دی د دې سربراہ چې کم دی د دې رضا کړی شي د حکومت د وخت کې دا حل روغ کې دی د بشرا بیبي چې کم دا چې د عمران خان ټبر دی خزه ده دا دی استعمال کړی شي په دې کې او دا د عمران خان سره مذاکراتو کې ولې چې د خزه ده او دا به ډیر په طریقه باندې رضا کی او دا
سیستم چې کم دی دا کم معاشي ترقی باندې چې ملک روان شوی دی د کې با چې کم دا رخنه اندازي یا چې کم دا به ختم شي. د سره به زه دا وایم ډېر واضح به وایم تاسو ته چې داسې نخکاری کم سیاسي حالات چې مخامخ دي زما په خیال د عمران خان د رهایی کم خوبونه کو داسې خلک ني دا کم صورتحال چې کم دي زما په خیال داسې به اونشي. عمران خان به دستور په جیل کې او ماینس عمران خان به دا سیستم چې کم دی دا به رواني. د کې به تاسو دا وایم چې دی وخت کې بشرا بیبي چې کومه ده هغه پیښور ته څنګه چې ما وی راغله دا او امین خان ګنداپور چې کوم دی وزیر اعلی کې پی چې کوم دی د هغې په کور کې دا د هغې په سرکاري رهایشګاه کې دا لہذا امین ګنداپور بشرا بیبي او کم حمایتي وکلا چې کوم دی د عمران خان دا به یو طرف ته دا یو ګروپ شو او بل ګروپ چې کوم دی هغه د عمران خان خويندې او څو وکیلان او کم خفه ملګری چې کوم دی دا به د پارټي کې یو دویم ګروپ چې کوم دی هغه متخکاری مخامخ. لہذا ماته په دې کې هیڅ مبالغه راي نه ښکاري چې د پی ټی آی مشکل وزیر اعلی او د دې پارټي چې کومه ده دا په دوو درې ډلو کې ماته تقسیم ښکاري. ډېر زر به تاسو وره چې په پی ټی آی کې فارورډ بلاک چې کوم دی دا به هم جوړ شي. ګرانو کتونکو تاسو کو وګوره په دې ټولو حالاتو کې نو د عمران خان د رهایی چې کم کوششونه زما په خیال هغه بسرته اونرسي او عمران خان با بشرا بیبي دا کوشش کوي چې د داسې خبرې نه کوي چې په کمې باندې ملک ته نقصان رسي د ملک اکانومي ته نقصان رسي یا د ملک سیاسي چې کم سیټ اپ دی وخت کې دی ته نقصان نشي. په دې باندې با عمران خان د مجبورولو کوشش کوي ولې تر اوسه پورې چې کم کوششونه شوي دي عمران خان هغه کې انکار کړی دی او په سختۍ سره په خپل موقف باندې چې کوم دی هغه ولاړ دی. ګرانو کتونکو د کې هیڅ شک نشته چې د عمران خان سیاست د ملک قوم د لپاره بهتر دی. د پاکستان عوام چې کوم دی عمران خان غواړي دی وخت کې او د عمران خان کم سټینډ چې کوم دی د کې هیڅ شک نشته چې د پاکستان عوام کو هغه د صوبه خیبر پختونخوا دی